باچا صاحب زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس پښې ورتې ورتې ټپې وکړي ښار ته بانډېسی را رسېدلی دی اوس پښې ورتې ورتې ټپې وکړي ښار ته بانډېسی را رسېدلی دی او هغه چې مې خپل په بله اړوي هغه لیونی را رسېدلی او دوه شعرونه به درته نور ووایم چې او نظم درته وایم یا ځکه چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارځی سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جوما خپله قیصه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالیږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی لکه لاچي په هره خوا ماته ده بس حوصله مې په رښتیا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنگ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنگ ته ملا ماته ده نن د سپرلي جوړې اوله ورځ ده نن د اوربل بله هوا ماته ده او بیګا ساقي جوړې په خپله څکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله څکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تلی یم منیر جانه زما سا ماته ده